ما دی آن فرینډ کړي. السلام علیکم ګرانو دوستانو، په فیسبوک کې دی ما هغه څوک آن فرینډ کړي څوک چې د سپلای یا په عام اصطلاح سره په چپلو کې جرابې پښو کوي، ځکه دا ډېر بد ښکاري. دوهم هغه کس دی ما آن فرینډ کړي څوک چې همدغه د ژمي په موسم کې د ګزي بخورۍ بله پرېږدي یا چلانه پرېږدي د شپې لخوا، نو سهار هغه کسان ټول مړی څوک چې په کوټه کې موجود وي. نو دا کسان دي ځکه ما آن فرینډ کړي، ځکه کله چې دی مړ شي نو د ای ډي به غیر فعاله پاتې شي. نو زه بیا مجبوریږم چې لاړ شم خپل فیسبوک اکاونټ ته او دی سرچ کړم آن فرینډ کړم. نو دی نخه دا ده چې زه دی وروسته آن فرینډ کوم تر څو دی مړ کېږي زه آن فرینډ کړی وم. ګرانو دوستانو، زه غواړم همدغسې یوه پروسه شروع کړم، هغه کړنې چې له خلکو سره بدې ښکاري، ډېرو کسانو ته معلومات نه وي. نو غواړم په همدې یو څه تنزیه شکل سره د ټولنې د خلکو لپاره وړاندې کړم. تاسو هم خپل نظر سره شریکولی شئ د کمنټ په برخه کې.